او ډېر وخت نه کړم ستاسو ټولو په اجازت سره یو غزل وړاندې کوم د رفیع ډېره بخښنه غواړم غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي څه پوه کې بېوسۍ ډېر په درنو پوړو تړلی یم پوه کې بېوسۍ ډېر په درنو پوړو تړلی یم ځکه مې د ځان غوښې زمري پورې نیولې دي او خسې مې سپرلي اګډه ستا په راتلو کړې دی اوس چې ګورم خال غوښ پې هغې پورې نیولې دي او خسې مې سپرلي اګډه ستا په راتلو کړې دی اوس چې ګورم خال غوښ پې هغې پورې نیولې دي او خود به دې تصویر کې د رنګونو سترګې ټیټې وي تا پکې لاسونه په اسمانګي پورې نیولې دي خود به دې تصویر کې د رنګونو سترګې ټیټې وي تا پکې لاسونه په اسمانګي پورې نیولې دي او چاره ته په دې ځای کې باران د اوښکو کړی دی ځکه مې د خاورې خپل زړګي پورې نیولې دي چاره ته په دې ځای کې باران د اوښکو کړی دی ځکه مې د خاورې خپل زړګي پورې نیولې دي او ښې چاته مې ستا بې وفایي ور ښکاره نه کړله هر چاته مې ګوتې خپل تندي پورې نیولې دي او ښکاري چې حیدره د چا زل کوټال وهلی دی تا چې دوه لاسونه دیوالګي پورې نیولې دي غزا دی چې په غام ککړ د تل ویرونه په خیبر کې کېږي ځکه درانه درانه پړکونه مې زیګر کې کېږي او په غام ککړ د تل ویرونه په خیبر کې کېږي ځکه درانه درانه پړکونه مې زیګر کې کېږي ترې لاندې وګورئ دا چا د لاس بنګړي پرته دي دا چې مرغانو لوی چغار په دې نختر کې کېږي او یو اختر نه دی چې موږ دواړو پکې سترګې سرې وي زموږ سترګو نه باران په خار اختر کې کېږي او د چا خندا د چا کته مې په زړه داسې لګي لکه د ما چې ماشوم خپلې مور وزر کې کېږي خندا د چا کته مې په زړه داسې لګي لکه د ما چې ماشوم خپلې مور وزر کې کېږي او ته ګورې نه چې دوه مین څوک ژوندي نه پرېږدي دا درته چا ویل چې د دان په کوسیور کې کېږي او مخ رانه څه لپټوې چې پکې ښکارې راته شال واچه غاړې کې خیا خو په صدر کې کېږي او چاته یې ویل لکه حیدر لیونی بیا راغلی دا چې خوږې خوږې ټاپې په پورې غر کې کېږي